Construyete. چې په لار کې چرته څه شي ومومې پروت و که نه هغه به د سره نه راخلي ځکه چې دا پردي بابا وي لارې شې به نه وچتوئ. Biryani's my favorite food, and I'm sure you will like it too. Although my weight is 92, I'm in love. Assalamu alaikum, Bajana. Wa alaikum assalam. Bajana. Wali Ramiza? Barzum kurmai te chen proto. Gora che de lek te zaka bavlik karam. Na prut te ka na zapa chen sa kuma. Na kana Bajana da ur suru zara chen jo. Sa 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 sa? کم زیو کبالی نا ما تو خوگی زرگر کاری مرد کسی ما کوزر راز سوک پرانا مالوزی دسرو زرو پی زوان اس میں دیر غریبی داشن خالے سبر وکڑا سچی راتم نا دل دو چین پرو تو کم دے مرد چین چو اسی لگیا ہے دل تو خونشتا سڑیا اسی دا غیبریان اینا دیویستا ما مرایا راسی وکرم زما بریانی او نو پیو باس رمیزا پب جی بشتال کی دیواجنی بجن بجن گورا وچس دی وکلل لشناخ دی وکلل ساز او جو خدر مرن بچو ما تیشو کول تلات لیت چین دیت تماکی ہو دو چې په لار کې چرته څه شي ومومې پروت و که نه هغه به د سره نه راخلي ځکه چې دا پردي دي. بایجان بچین پسې بار ته راغلی ما درنه بریانی پټه کړه پاو ته غټه شیطانی څنګه مزه یې وه دا شي خو زما د پاسه دی